Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. The program Pukhtana sir azam Irfan Khan. Tareekin sahab, hukumat chikana na iqtidar ke raghle de no hamesha hagui yo shikwa gila kai chi. Hagui da maishat der pa tabahal halat ki milaw shwe de. Yo kal pa Khyber Pukhtunkhwa ke balki shpak kal pa Khyber Pukhtunkhwa ke iqtidar اغنا پس هم د معیشت هغه شانته حالات ټیک نشو کم چی تیر حکومت د تحریک انصاف او تیر وزیر اعلی پر اسټک سیبا داوا کوله یا چې د وفاق سره د خیبر پختونخوا زمي سومره پیسې او خاص کر هغه د بجلی خالص منافع په مد کې چې کم با پر اسټک سیب د پارلیمنت مخه ته احتجاجونه هم کړی دي د عدلی سره هم رجوع شوې ده س په هغه کې پوزټیو سټپس هم اغسته شیو چې کم د نت هایډل پراپرټ سالانه منافع وا هغه د شپږو اربونه اتلس ارب روپو ته رسیدلی واخو بل طرف ته چې د هغه وخت د صوبایي حکومت کم موقف وو چې د ایجین قاضي فارمولې تحت کمی پیسې جوړیږي او بیا په اپریل 2018 کې د کونسل اف کامن انټرست مشترکه مفادات کونسل کم اجلاسونه شوه په هغه کې د دغه خبرې تعین بکېدو چې د ایجین قاضي فارمولې تحت د خیبر پختونخوا سمره حصہ جوړیږي سلور سوا لس ارب روپے د هغه تعین شوه خو چې کوم بیا یو میټینګ شوی د کونسل اف کامن انټرست په یو میټینګ کې یو ځیل کمیټي جوړه شوی او دغه کمیټي یو رپورت مخې ته راغلی دی چې هغه د ای جی این قاضي فارمولې تحت خیبر پختونخوا ته څومره حصہ ملاویږي هغه پیسې هغه متنازع جوړې کړې دي په دې حق باندې با خبرې کو چې څه هغه خلق دي چې هغه خیبر پختونخوا ته خپل حصہ نه ورکړي تیر وزیر اعلی پور سټک سیب چې بعد مسلم لیگ نون حکومت خلاف پارلیمنت مخې ته احتجاجونه کول ټول پارلیمنٹیرین په بوتلیو یو کال اقتدار کې پاتې کېدو نه بعد په خیبر پختونخوا کې او په وفاق کې تحریک انصاف حکومت دی آیا اوس پوری صوبې ته خپل حق ملاو شوی دی که نه دی ملاو شوی د دې نه علاوه خیبر پختونخوا حکومت په ټیکس نظام کې د اصلاحات او راوستو فیصله کړې ده او د هغې لپاره صوبایي وزیر خزانه تیمور سلیم جګړه صاحب په مشرۍ کې یو کمیټي جوړه شوې ده او هغه ټولې ادارې چې کوم ټیکس کلکشن کوي ټیکس راټولوي هغه خیبر پختونخوا ریونیو اتارټي اکسایز اینڈ ټیکسیشن او نورې ادارې د هغې سیکرټریز یا ډایرکټر جنرل هغه کمیټې ممبران دي په هغې باندې دغه فیصله یو میټنګز دوه شوې دي سفارشات جوړیږي چې په صوبه کې کم ډول یعنې دوه ځله یا درې ځله د خلکو نه د ادارو نه ټیکس اخیستلی کېږي نو ختمول کی دغه اغلب باندې مهم منګه پښتنه کو چې د حکومت سره داسې اصلاحات راولي ځکه چې زمنګ کم بزنس کمیونټي دا په هغه کې دا یره خوره ده چې حکومت د ټیکس په نوم باندې یا ټیکس اصلاحات باندې په هم باندې نور ټیکس هم اچي او په هم باندې نور بوج هم اچي موږ سره نن په سټوډیو کې موجود دی د خیبر پښتونخوا وزیر خزانه تیمور سلیم جګړه صاحب ډیر مننه تیمور صاحب پروگرام کې وخت راکلو مهرباني تیمور صاحب نو موږ اول هغه تاسو کو چې کوم د ټیکس کلکشن دی د بزنس کمیونټي په دې وخت کې چې کوم تحفظات دي هغه کې ډیره زیاته یره خوره ده هغه باندې موږ مختلف پروګرامونه کړی دي د بزنس کمیونټي د هغه فورم صدور راغلی دي او هغه د ټیکس کلکشن یا د ټیکس نظام حواله سره ډیر زیات یره لري تیمور جګړه صاحب پروگرام کې تاسو ته ارکلی وایو مهرباني وخت راکو یو خدای چې کوم فینانس بل پاس شوی او بیا په هغه کې د ټیکس کلکشن یو طریقې کار اخوده شوی دی مختلف ادارې په خیبر پختونخوا کې ټیکس کلکشن کې تاسو وایي هم چې زموږ ټول انحصار په ټیکسي بزنس کمیونټي کې و سوم ډیره زیاته یاره ده خاص کر دا هوټل اسوسییشنز دی یا دا واړه واړه نور کمیونټیز دی بزنس کمیونټیز هغه وایي چې موږ مختلف مدونو کې ټیکسونه اغستلې کیږي ټیکس یو وی سلور پینځه ځله هغه موږ په کو کل اکسایز اینڈ ټیکسیشن ته ورکو کلا خیبر پختونخوا ریونیو اتارټی ته ورکو دا ولې خلکو نه په یو ځل باندې درې درې سلور سلور ځله ټیکس کلیکټ کوي دوه درې خبرې دي جی اولنی شی دا تاسو جنرلی د معیشت خبره وکړه یو خبره وزه کلیر کوم حالات مشکل ضرور وو او کېدې شي څه تکلیف نور ضرور وي خو ما خیال کې دا اکانومي یا معیشت د دې ټرن اراوند یا بهتری طرف ته چې کوم سفر دی هغه آغاز کلیئرلی وشو زمونږه صوبې کې ماشاء الله حالات دونه بد نه وو حالانکه د ټول ملک حالات سره یقینا اثر کیږي خو چې کوم د ملک حالات وو هغه کې لکه که تاسو کوم ټولو کې غټ چیلنجز وو یو دا چې کوم کرنٹ اکاؤنٹ بیلنس دی چې د امپورٹس او ایکسپورٹس ترمنځ فرق هغه نیم شو دو ارب ډالر د ملک هر میاشت نقصان کولو هغه نیم شو د کال کې دسې چې کوم موږ ته ټولو کې غټه مسله وه د کیش فلو د پیسې په خزانې کې راتلو هغه آی ایم ایف سره چې ډیل وشو نو مطلب چې د دنیا د مارکیټ ستاسو په معیشت باندې کانفیډنس راغو دا زه صرف یو جنرل خبره په دې کوم چې بالکل د دې تصویر به بل رخم وي خو زمونږ په حساب چې کوم مشکل کار موږ ته کول وو هغه موږ وکړو
او معیشت صحیح سمت روانې ده شروع شو دویمه خبره چې کم تاسو د ټیکس وکا دا دیم کلیر وی او ما خیال کې یو وجه چې کم د لاسا کې دیشی بزنس کمیونټی لګ کنفیوزډ یا کې دیشی دوه وجوهات یو خدا کلیرلی بوایو 70 کاله کې صرف ذاتی فائدې د پاره حکومتونو یا د غی لیډرانو د ټیکس نظام کم نکو دا غی قیمت نن ټول پاکستان ورکی نو خامخا چې د هر چا جیب نه 15 روپۍ کم اتله او صرف هغه ټیکس هغه ادا کوي چې کوم هغه ته ادا کول پکار وو نو لږ تکلیف خو به کیږي خو چې یو ځل دا نظام سم شي نو هغې نه پس به چې کوم دی بزنسزم دا خپل بزنس ماډل کې واچوي او حکومت سره به هم هغه پیسه راشي چې هغه انفراسټرکچر جوړ کړي چې بزنس انوایرمنټ زیات ښه کړي نو ځکه به زه عوام ته بزنسز ته دا ضرور ویم چې ټیکس چې کومه پیسه ده دا حکومت خپل خرچې نه نه خپل خرچې له نه لی دا ځکه یلی چې تاسو باندې واپس ولګي او درېمه خبره چې کوم تاسو وکړه مونږه چې کوم اصلاحات کوو د هغې څه ثبوت هم شته چې څنګه ما تاسو ته وایي کې پی آر اے کې مونږه 58 ټیکسز کې مونږه مخکې په دې خبره کړې ده نیم ټیکسز باندې ریټ کم کړی دی داسې چې کوم بزنسز مونږ ته دا ثبوت راکړه چې د ټیکس کمې دو سره صوبې ته فایده ده دا مونږه د ترانسپورټ انډستری باندې ټول ټیکسز کم کړه مونږه رائډ هیلینګ سرویسز دا چې کم کې دا اوبر کریم دا کمپنیانې راځي او دې سره خلکو ته روزګار ملاویږي 15% نه 2% ټیکس کړه په دې چې مونږه دنیا ته دا سیګنل ورکول غواړو چې پښتونخوا از اوپن فار بزنس خو دا خبره به زه منم چې یا دې کې ډېر بهتري گنجایش ده مونږه خپل کار شروع کړی دی او دا ضرور ده چې دا دوه پرابلمس چې کوم تاسو وې چې بیل بیل محکمې 15-15 لس روپۍ جمع کوي دا به چې بالکل یو ټیکس پکار دی چې چرته ممکنه ده چې بزنسمین ته اسانی وي اسانی سره ورکړي او دویمه خبره دا چې دی څلور 15-15 ټیکس او لایسنسز د پاره 15-16 کسان چې بیل بیل زی او هغې کې چرته پکې څوک به پکې سایډ ته که ډیلونه کیږي مونږ دا منو چې دلته رشوت او کرپشن کم شوی دی او ګراوند باندې مسله شته دې له زمونږ برداشت نشته دا به مونږ کوشش کوو چې د ټیکس سیستم مونږ اسانو دې سره به نور هم اسانیږي صرف خبرو سره کار نه کیږي انشاءالله چې بل بجټ راځي چې څنګه مونږ تاسو ته دې بجټ کې ویلو چې فاټل به پیسې پیدا کوو او مونږ به ټیکسز کې اصلاحات راولو مونږ به غټ اقدامات لو لکه د ریټایرمنٹ ایج ریفارم او ډیولپمنٹ بجټ ریفارم بل بجټ کې به تاسو اکشن هم وګورئ تیمور صاحب یقیناً پاغی باندې هم خبره کوو چې فاټا ریفارمز شوی دي چې کوم تاسو بجټ کې ریفلیکټ کړی اوس پورې هغه کې څومره پیسې لو شوی دي یا پاغی باندې څومره کار روان دی د ټیکس ریفارمز خبره کوو مختلف ادارې موږ وایو چې هغه کار کوي تاسو مشره کې یو کمیټي هم جوړه شوې ده یو میټینګ هم شوې ده ټول نه غټ چې کوم دلته زمونږ اداره د خیبر پختونخوا ریوینیو اتارټي چې کوم موږ سره اعداد شمار مخې ته راغلي دي غټ غټ کاروبارونه چې دي نو تقریبا 7000 نه زیات کاروبارونه چې دي هغه ټیکس دایره کې راوستي شوی دي کوشونه کوي هغه خلکو ته نوټس ورکوي وسوم خلک ټیکس نه ورکوي کال تیر شو آیا وسوم د خلکو په حکومت باندې اعتماد نه دی بحال اعتماد په نمبرز کې بحال دی او ما ته پته دي تاسو به سلیکټ ډیر اندازه وي او تاسو سټایل چې کم دی د منیسټر چیلنج کولو چې آیا ما ته حقایق پته شته کنه زما ډیر خوښ شو بل کال مونږ دا ویلیو چې خیبر پختونخوا ریونیو اتارټي کې مونږ ریفارم راولو چې د ټیکس پیسې کلیکټ کېده شروع شي بل کال نان ټیلیکام ریونیو چې کوم د ټیلیکام انډستری علاوه په دې چې هغه باندې چې کوم دی د سپریم کورټ بان وو نو مونږ د بل د 18-19 او د 17-18 چې د نان ټیلیکام ریونیو معاینه وکړو نو 49% تقریبا 50% هغه ریونیو زیاته شوې ده هغې نه مخکېنی کال تقریبا 4 ارب وه 4.5 ارب او دې کال تقریبا 7 ارب وه ټوټل د خیبر پختونخوا ریونیو اتارټي ریونیو تقریبا 11 ارب وه او که د ټیلیکام ټیکسز وو نو 15 ارب ته به رسېدلې وه چې کوم ټارګیټ وو دې کال په دې چې زما خپل خیال وو زه خپل ایم ا نمبرز مین زه ګورم چې حقایق څه دي نمبر څه دي نو جولای او اگست د دې مالی کال شاید ناظرین ته نوی پتا چې زمونږ مالی کال جولای نه جون پورې دی
ما ته خپل دا یره و چې دا بل کال چې دونه ټیکس کلیکشن زیات شوی دی چې اسی نه چې دې کال ادریږي په دې چې موږ ریونیو اتارټی ته د 20 ارب ټارګټ ورکړی دی خو د خوشاله سره دا ویم چې دا دواړه میاشتې چې کم تیرې شوې دي د جولای او اگست د بل کال په مقابله کې 30-40% ریونیو زیاته ده د دې کریډیټ ریونیو اتارټی تمزي ما تاسو ته ویلي زه ډیټیل کې هغه سره خپل چې کوم دی د هغه پرفارمنس سیسه سټپس هغه یالي نه علي ټول باندې کار کو او اوس هم دی کې چې کوم دی د ټلیکام کمپنی سره په یو دوه خبرو باندې هغه ته ټیکنیکل ټرم دی انپوټ اډجسټمنټس خو هغه باندې یا کلیرټی نه دراغلی نو هغه هغه سیکټر نه بیا پورا پیسې نه ملاویږي د هغه باوجود جولای او اگست دواړو کې ریکارډ کلیکشن شوی دی خو دې سره چې څنګه تاسو وی دا یو کمیټی نه ده د دې لاندې درې څلور سب کمیټیانې کارم کوي او رایټ ناو د ریونیو اتارټی او د اکسایز والا به یو ځای ناست وي په یو کمرې کې هغې ته ما د میاشت ټایم ورکړی چې چرته چرته دوه ټیکسز وي تاسو مونږ ته پروپوزل راکئ چې مونږ کوشش وکړو چې هغې کې څه اډیشنل ټیکسز دي هغه مونږه معاف کړو کیب دی چې چرته 15 روپۍ جمع کېدل دي مونږ 15 دی کېږي او دا نه چې یو کس 14 روپۍ علی او یو کس 1 روپۍ علی او چې یو ځل د دې دوه میک موتر منځه وشي په دې چې زیاتر ټیکسز او لایسنسز دی سره دي نو داسې بیا نورم لکه په ریسټورانټس باندې او د ټوریزم والا لایسنس فی دی بیا د فوډ اتارټی نو موږ دا هر انډسټری سره کینو چې تاسو ته د سرکار څونه کسان راځي څه څه درنالي بلکې زما آفیس کولاو دی چې کم انډسټری راتله غواړي او ما صرف بزنس ته دا ویلي چې زه به ستاسو ګورنمنټ کې ټولو کې لوی چمپیون یم خو ما ته صرف مسلې سره مه راځئ مسلې سره د مسلې حل هم روړئ چې څنګه ترانسپورټ لا او د اوبر کریم لم اوکا نو چې دا زمونږ حکومت مم ددی حکومت دی دی لبه مونږ دا پرابلم سولف کو او پختونخوا به په پاکستان کې ټولو کې بزنس فرندلی صوبه ان شاء الله مونږ جوړو تیمور صاحب هم دغه چې بیا کوم ګیلا شکوا دا بزنس کمیونټي هغه دا راځي چې حکومت خو مونږ نه ټیکس اخلو مونږ ټیکس ورکو هم مونږ په مختلفو دفترونو چکر لګو خوارېږو پتہ سو خبرو کړه د ایز اف ډوینګ بزنس یا غیته اسانتیانې ورکول دا هم د کمیټي اختیار دی چې د یو چت لاندې یا د ټول سہولیات یو ځای ته راولي او ون ټایم دا کلیکشن کیږي دا غیر د پر ګورنمنت یو خبره کوم چې د کمیټي اختیار دی یو خبره کوم چې د کمیټي اختیار نه دی خو حکومت په ډیر سیریسلی کار کوي دا ون ونډو چې زه د حکومت خبره کوم زه د خپل کالیګز ما ته فخر دی چې کم ټیم ورک سره مونږ کار کوو ما خیال کې پاکستان د پاره دا یو مثالی چې کم دی ټیم دی چې کم د چیف منسٹر محمود خان لاندې میګیا د کار کوي چې کوم ولې خبره تاسو کا چې آیا ډیر سرویسز په یو ونډو لاندې راتلی شي نن زمونږ په حیات آباد انډسٹریلز ټیسټ کې یو ایونټ و چې چرته مونږ هلته د پرائیویټ سیکټر سره په پارټنرشپ کې د حیات آباد انډسٹریل اسټیټ د پاره د ون ونډو آپریشنز چې کوم دی پروجیکټ افتتاح کولا او انشاءالله دا به زر چې کوم دی آپریشنل وي دی کې زمونږ مشر دی ایک سینیټر الیاس بلور هغه ممدک یو رښتیا خبره یو کا چې دا ون ونډو والا خبره چې کوم ده دا خو په 30-40 کالو باندې کیږي خو د ضیاء الحق او د بینظیر وخت نو کې دي شي هغه نه مخکې هم چاري اکچولی په عمل نه شو زمونږ چیلنج دا دی مونږ به کار کوو چې مونږ اکچولی یو ون ونډو شروع کوو زمونږ یو دا صرف انډستری لا پروجیکټ نه دی دس از سټیزنز عوام فسیلیټیټ کولو لم زمونږ ټارګټ دی چې مونږ صوبې کې یو نت ورک د سټیزن فسیلیټیشن سنټرز چې چاته آی ډی کارډ او داسې پاسپورټ او نور چې کوم سرویسز دي هغه ټول ون ونډو لاندې راشي دا غیب هم انشاء الله زموږه کوشش دی چې د مالی سال کې دنه اولنی سټیزن فسیلیټیشن سنټر په پېښور کې راشي که تاسو سره منټ دوا وی خیر دی پاسو په خبرو کو یو وجه چې دا آسان نه دی هغه هم دکه دی چې په سیویل سرویس کې ریفارمز نه کیږي استاسو پورا پاکستان کې اول نه پروگرام دی جی پکې دا کمټمنټ وکم چې ان شاء الله په نیکس 3 میاشتو کې به تاسو د سوبې نه
چې څنګه تاسو د ریټایرمنٹ ایج ریفارم وکړه د سیویل سرویس ریفارمز آغاز به هم اوس دې نه پس وګورئ چې مونږ یو پلان دی چې کوم لاندې مونږ خبره کړې ده چې مونږ پرفارمنس بیسډ پی چې څوک زیات ښه کار کوي په کار دی هغې ته زیات الاونس ملاویږي چې څوک کار نه کوي په کار دی هغه سره هغه سلوک خو نه کیږي چې کوم هغه کار هغه کس سره کیږي چې هغه ورځې کې 18 ګنټې کار کوي او ریزلټ هم ښایي زمونږ د سیستم ټولو کې غټه خامي دا ده چې دا کار کولو دپاره چاته انعام نه ورکوي او کار نه کولو دپاره چاته سزا هم نه ورکوي نو بیا هر څوک سرکار کې ناستې کار نه کوي دا شی به مونږ بدلو ټول پاکستان کې به بدلو او زمونږ کوشش به انشاءالله دا وي چې د دې دپاره غټ قدم سینیئر سول سروینټس دپاره او هغې نه پس ټول سول سروس دپاره د پښتونخوا حکومت والي او ولی علي ځان لی نه علي د عوام فائدې لی علي صحیح تیمور صاحب د مې طرف ته ځمه ټیکس ریفارمز خبره کیږي چې څنګه به دې صوبې معیشت مونږ خګو چیف منسٹر صاحب یو ویډیو پیغام راغلی او نن اخبارونو کې رپورټ شوی هم دی غالباً نن باغې باندې یو میټنګ هم شوی دی چې مونږ سره ډېر غټ یو سورس آف انکم جوړی دی شي تورخم بارډر نو دغه اطلاعات مونږ ته راغلي دي چې بله ورځ په 14 سپتمبر باندې به پرایم منسٹر صاحب د هغې افتتاح کوي په هغې عقله باندې مستاسو نه پوښتنه کوم یو وړه شانده معاف پروگرام کې بیا هر کله موږ سره صوبائی وزیر خزانه تیمور سلیم جگلا صاحب ناست دی هغې نه پوښتنې کوو تیمور صاحب د مینه مخکې مونږ هغه خبره کوله چې تورخم بارډر حوالے سره حکومت اعلان کړو چې مونږ 24 ګنټې کولاو خو چې هلته کله قبایلي ضلعو کې الیکشن وو د هغې نه مخکې زه په خپله پرسنلي تللی وم خیبر ضلع ته لنډ کوتل ته او دغه ځای مونږ پروګرام ریکارډ کړو چې خلکو ډېرې زیاتې ګیلې شکوې کولې هلته چې کوم ادارې کار کوي کوم گاڑی راځي یا ځي دا هغوی چې کوم سیستم دی هغوی چې موږ ته هیڅ قسمه سہولیات نه ملو شوي بزنس کمیونټي چې کوم انوالو دي په هغې کې هم ډېر زیات ګیله مند دي چې موږ ته دې سہولت راکړي د 12 ګنټې دې کولاو کې خو چې سہولت خو راکړي پرایم منسٹر صاحب بله ورځ راځي څه ایکسپیکټیشنز دي ستاسو چې هغې سره څومره صوبې ته د هغې معیشت ته فایده ملاویدای شي پرفیکټ یو شیم نه دی د 72 کالو غلطیانې په 72 میاشتو کې هم کېدی شي چې صحیح نه شي او تاسو صرف ډایریکشن ګورئ او ریزلټس ګورئ جنوري کې میټنګ زمونږ په دې باندې شوی وو دا آئیډیا سینټر ته صوبې پچ کړی وه حالانکه کار د سینټر وو او صوبه زمونږ د کار ځکه د سینټر وو په دې چې انټرنیشنل کراسنګز هلته ایف بی آر وی که هلته انټیریئر منسٹری پاسپورټس والا وي آ ټول د سینټر ادارو لاندې دي خو مونږه سینټر ته دا وې چې دا د پاکستان ټولو کې بزیسټ انټرنیشنل کراسنګ دی په دې هر روز کراچۍ ایئرپورټ نه زیاته کارګو خلک زی راځي لاهور ایئرپورټ نه زیات اسلام آباد ایئرپورټ نه زیات نو چې هغه 24 ګنټې کولاو دي دا ولې د ورځې 8 ګنټې کولاو دي په جنوري ما خیال کې 30 کې 31 جنوري ته مونږه دا میټنګ کړو اور 2 ستمبر تا 6 مہینے 2 دن دئی کے مونگا دا کلاو کو چے فیڈرل گورنمنٹ اخپل پروسیسز نشو تیزو لے کلاو لولا صوبائی گورنمنٹ اخپل پیسونا 7 کروڑ روپے ورکے چے التا ٹیمپرری ارینجمنٹ سکی بالکل التا حالات آئیڈیل ندی اور مخ وزتا سداویم چے دئی نا فائدہ اور کپدے باندی دا ٹریڈرز کانفیڈنس تا کنا 2 ستمبر پورے الته هر روز تقریبا 3000 گاڑی یو طرف او بل طرف تیرے دا 1500 یو طرف نه 1500 یو بل طرف نه لگ زیات لگ کم 3 ستمبر نه نه پورے یو امیڈیٹ 3000 نه پزے 4.5 او 5000 تر منځه گاڑی تیری گی امیڈیٹ 60% جکم دے والیوم آف ٹریڈ کے اضافہ ہو شوا مونگا چے پریپریشنری وزٹ لتلیو چیف منسٹر صاحب سرا نو لارے کے مونگا تقریباً 1500 ٹرک نہ کتلیو چیز کلاویدو نہ پس لاڑم مماغا ٹائم سہر لاس یا وولس بجے وی یو ٹرک ام نو پدے چے فلو روانا وا درہ ما خبرا دا دے علاوہ او دا مونگا صرف
خپل خلکو له نه دی کړی دا د افغانستان خلکو له یو تحفه ده ما چې هلته تللی وم د هغه سټاف سره مې هم خبره وکړه هغې طرف ته هم پې خلک خوشحاله دي آخری خبره بالکل هلته انفراسټرکچر دی نه ښه کېدی شي بیا نه د فیډرل ګورنمنټ چې کوم دی مینډیټ کې راځي شارټ ټرم کې چې مونږ څه هیلپ کولی شو هغه به کوو میډیم ټرم کې دا صرف ابتدا ده دې سره د ایشین بینک کولابوریشن سره زمونږ هلته یو پروجیکټ دی چې کوم کې به مونږه په نیکسټ دوه درې کالو کې هلته سټیټ آف دی آرټ پیسنجر اینڈ کارگو ٹرمینل جوړو د هغې پروجیکټ نوم آی ٹی ٹی ایم ایس دی هغې نه پس به د دې بارډر فیسیلیټیز تقریباً موږ داسې وي چې څنګه چې کوم دي زمونږ میجر ایئرپورټس دي نو دا ضرور وګورئ چې آیا په پاکستان کې دې ټایپ کار او خپل د دې جواب به تاسو نه غواړم چې زمونږ بیوروکراسي نه داسې کار په شپږ میاشتو کې اخیسته آیا نارمل او ممکنه ده په دې چې زما په حساب خو شپږ میاشتو کې ټیپیکلی دلته ایس این ای هم یو نه جوړیږي او پاس کیږي یا په دفترو کې ګرځي را ګرځي دا پوښتنه ما ستاسو نه وختي هم کوله او بیا مې ته وخت هم ورکړو چې تاسو د سیول سرویسز ریفارمز خبره کوئ نو آیا سیول سرویسز ریفارمز دا هغه بیوروکراسي تیار ده چې کوم ریفارمز تاسو راوړئ بیا چې کوم د هغې سره انیشیل سم میټنګس شوي دي څه ریکمنډیشنز مخې ته راغلي دي آیا حکومت څه مشکلات په هغې کې مخې ته نه دي راغلي چې مونږ دا ریټایرمنټ ایج ریفارم پاس کړ په دې چې کوم سینئر کسان وو هغه خو خوشحاله وو خو هغې نه پس چې کوم کسان راتلل نو هغوی خو شروع کې دا ګیله کوله چې زمونږ به پروموشنز ودرېږي دا ووي چې دا پروموشنز رولز خو څه ډیواین انټروینشن نه دی چې دا چرته بس لیکلي دا بدلېدی نه شي نو داسې هغه نه ده همداسې به مونږ هغوی سره کوو زه تاسو ته دا وویم دوه خبرې دي یو زمونږ سیول سرویس کې ډېر زبردست کسان شته دا د ریټایرمنټ ایج آئیډیا هلته نه راغلې وه داسې مونږ زه به ټول یا ډیټیل کې چې کوم دی نه کوم خو چې څنګه مونږ سره یې په ډیولپمنټ بجټ کې کار وکړه د ریفارمز لیډرشپ خیل دا هم د سیاسي لیډرشپ کار دی چې مونږ یې خایو نو پالیسی سیاسي لیډرشپ جوړوي او دیو شی به زه ویم چې څنګه زه د خپل تعریف کولو صحیح کس نه یم چې زه ښه کار کوم یا ښه کار نه کوم د دې فیصله یا دې باندې تبصره کول دا ستاسو کار دی زما کار نه دی یو هم داسې اداره نه ده چې په کار دی هغه خپل ریفارم خپله وکړي په دې چې هغې ته انګریزي کې کانفلیکټ آف انټرسټ وایي که نه نو هغې کې به مونږ ته یو لیډرشپ رول ضرور اخیستل وي او ان شاء الله مونږ به هغه لیډرشپ رول الو او سیول سرویس بهتري له بکو صحیح او ماته پته ده چې هغه هم مونږ سره به په دې سي چې هغه هم د دې ملک سټیزنز دي او د دې ملک بهتري غواړي او چې مونږ څه کوو د ملک بهتري له بکو صحیح تیمور صاحب کوم د ټیکس ریفارمز مونږ خبره کوو چې کوم وفاق ته د بجلی منافعه ده هغه به هم تاسو نه پوښتنه کوم خو د ټیکس دا خبره کوو چې صوبایي حکومت خپل آمدن سیوا کولو ټیکس دایره چې دی هغه کې 15 دیرش داسې وفاقي او صوبایي محکمې دي چې داغه د صارف یا داغه د انډیویژوال هغه ریکارډ هغه غوښته دي هغه کې تاسو په سرویسز باندې هم ټیکس لګولې د مختلف هغه راغلي د ټول ډپارټمنټس څخه دي نو دا د چیف سیکرټري دفتر نه ټول 15 دیرش هغه ته مراسلې لګلې شوې دي او هغه د خیبر پختونخوا ریونیو اتارټي دا ټول څه نوټ کړو چې تاسو موږ ته د ډیټا پورا ډیټا راکې څومره خلک چې دلته په دغه 15 دیرش مختلف او هغه کې کار کوي انډیویژولي هر کس نه تاسو هغه ریکارډ هغه ډیټا راغوښتل چې هغه هم ټیکس نت کې شامل کو نه زه خو په دې باندې نه یم کلیئر چې تاسو اگزیکټلی د څه شي خبره کوي یو خو ما خیال کې چیف سیکرټري لاندې اکسرسایز بیل محکمو نه او د بیل پروسیسز ډیټا اخیستل زکو چې کوم په ایز آف بزنس باندې کار کیږي لګیا دی اغه د پاره مونږه دا کوشش کوو لګیایو چې چرته چرته اپروول پروسیسز دی وغیرہ وغیرہ هغه دونه وګد دی دونه کمبر سم دی چې هغه آسان کو هغه آسانولو د پاره به ډیټا پکار وی هغه به غوستوي د ټیکس
ادایګي د پاره خو ډیر سمپل چې کوم د کار دې دا ریسپانسبيليټي خو د انډیویډوال دا د اوډیټ یا د پینلټي ریسپانسبيليټي چې کوم د سټیټ سره دا چې کوم سټا باندې ټیکس لګي هغه هم کلیئر دي چې په کوم سټا باندې نه لګي هغه هم کلیئر دي نو آی ډونټ نو چې دې کیسه ته موږ تاسو شروع کې چرایلې تاسو یو کانسپټ او یو ائیډیا وا یقینا چې تاسو فیډرل ګورنمنت هم ورکړی وا 100 ډیز پلان هاو جی تاسو نن اهداف یې خو دیو یو کال تیر شو لس کال د قبایلی ضلعو د پاره ترقیاتي منصوبه تیار شوی وا هغه اهداف خو ډیر زیات دي که هغه انډیویژولی موږ په یو باندې ډیسکس کوو چې موږ څه کوو سبا کوو ډیر زیاتو سیزونو کې ښکاري چې هغه کې یو کال تیرېدونه بعد اهداف نه دي حاصل شوي څه مشکلات دي بیا پروګرس جی بل از یو نو کې شوي او ډیر د سیزونو دي چې چرته موږ اهداف نه مخ کې اول غو سر لکه د 100 ډیز پلان د ائیډیا څنګه رااله د دې سم مقصد او چې دا زموږ ته کېده د ائیډیا به زه تاسو ته اوورال دا ویم اوورال مقصد زمونګه دای دې چې مونږه روایتي حکومت نه جوړیږي نو مونږه ځان له چې کم دی چیلنجز هغه یې خېدی چې کم باندې مخ کې چا کار نه دی کړی صحیح د دې به تاسو ته دوه درې مثال درکم جی فار ایگزامپل یو ممدکې دې چې د ټیکس نظام باندې کار کول چې مخ کې سیاسي حکومت نه دی کړی خبرې مبرې ډېرې کړې دي خو سیاسی حکومت نه دیکھڑے نن کا بزنس کمیونٹی یا خفا به ورته نه وایو خو ته موږ یو یو مده کې ذهن کې یو پښتون راځي چون کې زمونږ غا جاب نه چرته سي دی یا غا د سي جوړ شوی دی تیر حکومتونو کار نو کړ نو آیا څوک چې کم مخ کې راغلی او هغه به سیزون باندې پویدل نه نه دا توجه نه ور نه نه ور کړو دا به ریفریم کو وګورئ ما تاسو ته چې په مشکل کارونو باندې کار نه کړی د پاکستان بدقسمتی ما خیال کې داد او داد ما خیال کې ډیر سوال دی ډیر تکړک تکړه او ډیر کمپټنٹ سیاستدانان هم راغلي خو چې کوم آسان کارونه دي هغه مونږه کړی دي سکول جوړول آسان دی سکول چلول آسان نه دی نوکری ورکول آسان ده په میرټ نوکری ورکول دا آسان نه ده ٹھیک شو جی ټیکس باری کې خبرې کول آسان دی خپل ووټر نه ټیکس اغشته دا آسان نه دی دا شیزونه چې کوم دی لیډرشپ غواړي پروجیکټ اناونس کول آسان دی شپږ ادارو تر منځ مشکل پروجیکټ تکمیل کول دا آسان نه دی چې څنګه زه تاسو ته د ممددي اوس مونږه تورخم خبره وکړه پروینشل ګورنمنت ڈی سی آفس پرائم منسٹر آفس ایف بی آر ایف آئی اے نادرا این ایل سی او فرنٹیئر کور اته ادارې پکې انوالو دي ځکه دا کارونه ټیپیکلی نه کیږي په دې چې هغه یو بل سره کوارډینیشن یې نشي کولی مونږ ټوله دیوالونه مات کړ او دا یو غټ کار مو کو نو داسې ډېر ژوند دي چې چرته کار زمونږه توکونه یا زمونږه چې څونه مونږ غواړو هغه نه زیات سلو دی او چې څنګه ما تاسو ته د دې مثال درکو تاسو د قبایل خبره وکړه الته ضرور مونږ به دا غواړو چې سونه زر تر زر پیسې سونه زیاته ولګي په دې چې د قبایل عوام نه زیات کې دې شي حقدار څوک نه دی تاسو به دا هم وګورئ چې مونږ په دې پروګرام کې مونږ ناستو او مان به سوال دا کېدو چې آیا فیډرل ګورنمنت نه بس الوکیشن هم وشي او کنا او مونږ د 83 ارب 10 ایئر پلان لا الوکیشن او د 162 ارب بجټ غیل ورکو او ماته په مخ کې وتا سو هغه تاسو کوي چې آیا د فرست کوارټر پیسې راغلي دي یا نه دي راغلي زه به تاسو ته دا ویم چې د فرست کوارټر پیسې راغې چې تقریبا سونه بجټ وو د غي 60 ک 65 فیصد راغې په دې باندې زه خوشاله يم چې سبا باندې خوشاله چې کوم د ایکس فاټا 10 ایئر پلان والا د ایکس فاټا والا یادوم 162 60% لاګه د فرست کوارټر چې سونه کې دی 25 فیصد جی 25 فیصد چې سونه کې دی ما خیال کې لکه دا هغه سوري غین زیات چې کوم سونه پیسې کرنٹ سایت دی هغه ټوله راځي چې کوم ډیولاپمنٹ بجټ هغه کې 20 ارب په ځای ما خیال کې 14 ک 15 ارب راغلي دي په دې زه خوشاله یم د ایکس فاټا یادو نور خو چې کوم پیسې دی هغه یو ریګولر فلو کې راځي
په دې نه يم خوشاله دا یو مثال دی چې کوم شیزونه مونږ ته بیوروکراسي سره ټیکول دی سپیډ تیزول دی چې دې پیسو د پاره ما ته بیا نه ذاتی تور باندې اسلام آباد تتللو حفیظ شیخ او نوید بلوچ فایننس سیکرټری چې دی هغې سره میټینګس کولو ما هغې ته ریکوست دا وکړه چې کله تاسو سره دوه روپۍ کمې وي مونږ ته دوه روپۍ کمې راکوئ خو مونږ ته پاکستان هغې لیول ته رسول دي چې که تاسو سره اته روپۍ دي که لس روپۍ دي که شپږ روپۍ دي چې تاسو وایئ چې جولای کې به یې راکوئ چې پکار دی دا راشي اوس زه هلته ځم پوره ورځ تېروم بیا هلته سیکرټري صاحب ګوري د دې ایشو چې کومه ده هغه لاندې سټاف سره ده په دې چې زرګونه نه لکونو سټاف چې کوم دی چې هغه یو طریقې کې ټرین شوی دی او د هغې ټریننګ په ورځ کې نشي بدلېدی نو که مونږ غواړو چې چېرته تاسو وایئ چې پیس سلو دی هغه ځکه سلو دی چې د حکومت 70 کاله کې کم کلچر جوړ دی هغه صرف نیت او صلاحیت سره هم په یو ورځ کې نشي ټکېدی خو دا چې نن مونږ څونه خبرې وکړې تاسو مانه ډېر مشکل سوالات وکړه د یو خبرې تاسو هسې جواب را نه کړ ما د هغې سوالات امید دا دی چې مناسب جوابات تاسو د درکه او ما تاسو نه دا ضرور تپوس کړی چې آیا دا شپږ میاشتو کې د اته ادارو تر منځه یو صوبایي حکومت د پاره دونه افرټ کول چې او دې کې ماشاءالله د پرایم منسټر آفیس ډېر غټ رول و خو بیا هم د اته ادارو تر منځه دا افرټ کول چې دا مونږ اولنی ځل دا تاریخي بارډر کولاو کړو آیا دا ټایمینګ او دا پرفارمنس ښه دی که نه دی ښه تموږ صاحب خو ته مونږ وایو چې اپریشیټ کوو چې کوم بزنس هغې ته نقصان رسېدلی او هغه کوم تاسو کوونه دې وخت کې کوئ لګیا یې د مې طرف ته ځم راتلونکې پوښتنې به هم هغه وي چې دې وخت کې د صوبې وفاق سره هم ډېر زیات معاملات روان دي چې کوم څه اعداد و شمار موږ سره مخې ته راغلي وو تیر ګورمنټ کې په 24 اپریل او په 14 ستمبر باندې بیا د مشترکو مفادات کونسل یو اجلاس شوی او بیا همدې حکومت کې په 24 اکتوبر 2018 باندې یو اجلاس شو کونسل آف کامن انټرسټ هغوی یو بل سب کمیټي جوړه کړې وه سب کمیټي ته دا ټاسک ورکړی شوی چې تاسو به د اے جین قاضي فارمولې تحت د خیبر پختونخوا څومره پیسې جوړیږي هغې به تاسو تعین کوئ هوا آیډینټیفای کوئ راؤنډ اباؤټ چې کوم فیګر مخې ته راغلی دی هغه 410 ارب روپۍ جوړیږي چې دا د خیبر پختونخوا حصه ده خو چې دغه کوم سب کمیټي وا او هغه کوم رپورت تیار کړی ورکړی دی نو هغه کې دغه پیسې یا اے جین قاضي فارمولا کنټرول جوړ کړی دا متنازع جوړ کړی دا بیا دا هم اطلاعات دي چې چیف سیکرټری صاحب یعنی صوبایي حکومت مختلف وختونو کې وفاق ته مراسلې لیږلې دي هغوی ته ریکویسټ کړی دی چې تاسو زموږ دا مسله حل کړئ دا کمیټي یو میټینګ راوغواړئ محمود خان صاحب هم په هغې کې انوالو شوی دی مشیر حمایت الله صاحب هم په هغې کې انوالو شوی دی خو وفاق په هغې باندې څه ډېر زیات هغې ته توجه نه ورکوي خو دا هم پوښتنې وي وړه شان دماغ پروګرام کې یو ځل بیا هر کله د خیبر پختونخوا همیشه د وفاق سره د پیسو معاملې باندې دغه تنازع را روانه ده چې وفاق خیبر پختونخوا ته کومه حصہ کیږي د بجلی خالص منافع هغه نه ورکوي تیر حکومتونو موږ څنګه ذکر وکړو وزیر اعلی پرویز خټک صاحب د خپل حق حاصلولو لپاره بار بار اسلام آباد ته تللو پارلیمان هاوس مخې ته هغه درنه ورکړی وه د صوبایي اسمبلی د حکومت اپوزیشن ټول ممبران هغوی بوتلي وو یو چې کوم د بجلی خالص منافع وه په تیرو وختونو کې د کال به ملاوی دی شپږ ارب روپۍ هغې کې صوبایي حکومت کامیاب شوی و هغه 13 ارب روپو ته رسولې وه خو د اے جین قاضي فارمولې ته چې صوبې کومه حصه جوړیږي نو هغه صوبې ته نه ملاویږي تیمور صاحب د مې نه مخکې موږ هغه ذکر وکړو کونسل آف کامن انټرسټ په میټینګ کې دا خبرې کیږي بیا کمیټي جوړیږي آیا اخر سیزونو ته هم څوک اهمیت نه ورکوي صوبې سره بار بار دا زیاتې کیږي گول گول خبره کیږي اگې نه پس بیا نه مونږه مو مغې مسلې ترازو چې ما خیال کې چې کوم د پاکستان گورننس نظام دی هغه د دونه کالو کې دونه خراب شوی دی چې هغې کې اوس که مسلې پیچیدم وي چې کوم سړي سره ټیم وي او د هغې کار کولو صلاحیت وي نو کار و درولې هر څوک شي خو د کار کولو والله چې کوم دی هغه ټیکولو والله کوم دی تاسو یو بل خبره موکا وختي هغه منځ کې پاتې شوه
ډیر زبردست سوال او چې آیا د مخکنی حکومت کې څوک وونه یا غی کار نه کولو لکه زدا ویم زدا نه مخکې چاته توجه نه ورکوله تا چاته توجه نه ورکوله خلک ډیر وو ډیر کیپبل کسان هم پاتې شوی دی سینیئر هم پاتې شوی دی پولیټیکل بیک گراوند نه بزنس بیک گراوند نه اخر کې مسله دا پاتې شوې ده چې هغه آسان کار کړی ګران کار ته لاس نه دی لګولی په دې چې د ګران فیصلې یو پبلک بلو بیک وی ریاکشن وی خو لیډرشپ خو دې ته وی جی چې چرته مشکله فیصله غشتل وی چې هغه بالي واپس تاسو د خبرې ترازو بالکل دا تاسو سره فیکټس خو به تاسو خپل انفارمیشن وی جی هغه ټول خو نه خو کافی حد پورې صحیح دی کمیټي جوړه شوې وه ما خپل د دې ډېر میټینګس کې چې کوم دې شرکت کړی د دې کمیټي نه خو د ایشو باندې فیډرل ګورنمنت سره یو دوه خپل دوه درې چیف منسٹر صاحب سره موږ سره حمایت خان هم وو هغې کمیټي ته کار زمونږ په حساب دا ورکړی شوی و چې تاسو د دې د رقم تعین وکړئ او فیڈرل گورنمنٹ کے یو سو بیل ویوز دی بیل بیل ما خیال کے خل کو خیالات دی دا تاسو تا زویل شم کلیر چی پرائم منسٹر پدے باندے کلیر دے چی دا مسئلہ حل کول پکار دی او پختونخوا تا خپل حق ور کول پکار دی ہو بیا آگے نا لاندے پورا یو پروسیس دے او یو آگا دے نو هغې کمیټي رپورټ افسوس سره تاسو څنګه وایي ټیک وایي لږ داسې لیکلی شوی دی چې هغې د مسلې حل راواصلو په ځای د اے جی این قاضي مسلې چې کوم دی هغې مختلف رائے ورکې صوبائی حکومت دا وایي پاور ډیویژن دا وایي واپډا دا وایي فلانې دا وایي پنجاب دا وایي او په دې باندې زمونږ خبر هم پرائم منسٹر سره یو میټنګ شوی و کې ما پرائم منسٹر ته وی پرائم منسٹر اگریم کما ته جی مونږ ډیر څه دا پاکستان له به مونږ ډیر څه وکړو د پیسو مسله نه په کار دی چې مونږ د مسلو حل ته ځو نو هغه بالکل اګری کا چې دلته ایشو یې دا چې کمیټیانې اکثر جوړیږي جی هغه یې څه فیصلې ته نه راځي زه به دوه خبرې په دې باندې کوم دا د څوکم نه ګڼي چې سینټر او صوبې کې د یو پارټي حکومت دی نو دا مسله به په یو ورځ کې حل شي په دې چې بعض مسلې د پارټو د ویو وي بعض مسلې چې وي هغه د صوبې او د وفاق یا د یو صوبې او د بل صوبې تر منځ وي دا هغې د پارټي پوزیشن سره تعلق نه وي دا یو داسې مسله ده چې دې کې د پښتونخوا یو ویو ده او وفاق کې به ډېر داسې عناصر وي چې دا غي هغه رای نه وي چې کوم د پښتونخوا ده نو ای جی این قاضي فارمولا چې کوم ده مونږ به بالکل کلیئر یو چې دا زمونږ حق دی د دې لاندې مونږ ته 130 ارب روپۍ د کال جوړیږي خو ما خیال کې د دې حل کولو کې به لږ غونتې کې ټایم لګي کال دوا خو د درنو مرنو ورکولو ځکه ضرورت نشته په دې چې مونږ د دې صوبې حکومت لګیا دی خپل کوشش نه کوي هغه کې کامیابی ورته ملاویږي مونږه فیډرل ګورنمنٹ سره او پاور منسٹری سره دا ایشو ما خپل په اخري میاشت کې سره سلور پنځه میټینګز کړي په درې ځای تقسیم کا یو چې کوم بقایا جات کمیټډ دی او یا مونږ ته نه دی ملاو شوی تقریبا 20 ارب روپۍ دی هغې دپاره فیډرل ګورنمنٹ وایي مونږ لون الو هغې لون نه به مونږ پیسې پښتونخوا ته ورکو تیمور صاحب دا پروډوسر بار بار وایي چې د پروګرام وخت ختم دی زه تاسو صرف مختصر کې زما یو اخري یو ساده سوال به اخره کې بل وي دا خبره تاسو مکمل کې یو سیکنډونو کې بس صرف دا ویم چې دغه مونږ ته غټه کامیابی او دا ملاو شو چې د میاشت نه پاور ډیویژن مونږ ته د هر میاشت پیسې او مغی میاشت او هغه سره 1 ارب بقایا جات راکای او د دې به مونږ یو ایم او یو ساين کو چې دا تیمور جګړه او عمر ایوب او دریم ترمنځ هغه نوی چې دا سیستم پرمننت وي نو مونږ ته به کم از کم مخ کې پیسې چې کم دي هغه به هر میاشت په ټایم باندې ملاوي او دې سره نو چې څنګه مونږ دا مسله حل کا دسه به مونږ
انشاءالله د ایجی ان کازی پیسې هم پختون خواته راوړو. موږ یو سورزونه اخیری پختنه دا ساده سوال دی په ذهن دراغه پروگرام وخت هم ختم دی مختصر راتوای سورزونه خبری راځي چې په صوبایي کابینټ کې چینجز کیږي یوسو منستران یادیږي چې تاسو ذکر هم پکې راځي د شهرام صاحب ذکر هم راځي د شام نام الله صاحب هم راځي د ایجوکیشن والا هم راځي آیا تاسو سره داسې خبرې شته او چې کوم پرایم منسٹر راځي نو وایي چې میبی کیبینټ کې څه چینجز وشي چې څه چینجز کیږي یا نه کیږي یا کله کیږي یا کله نه کیږي د چیف منسٹر او د پرایم منسٹر حق دی چې کوم پورې غواړي نو زه په دې منسٹری یا بل منسٹری کې کار کوم چې کله وایي چې مونږ تاسو ایز ا منسٹر نه غواړو زما باغې نه یو ورځ مخکې هغې یو اطلاعات چې کوم راغلي دي ستاسو په پرفارمنس باندې شک نه کیږي خو چې تاسو ته کوم بل پورټفولیو درکوي نو هغې پورټفولیو خرابه ده نو ځکه تاسو وایي چې هغې ته هغه ورکړو د هغه بل کس پرفارمنس ټیک نه دی ستاسو خپل پرفارمنس خپل ځای باندې ټیک دی ما ته جی زه به تاسو ته خپل فلاسفي ویم په دې باندې نه که ماته څه پته م وي نو کامنټ مناسب نه و چې څنګه ما تاسو ته ووي زما خپل دا منل دي چې کوم ورځ دا نه منسټری ضروري ده د عوام دپاره کار کول چې کوم دی ضروري دی زه نن نه پرون نه ایز این آرډنری ممبر خپل حلقې خلکو له خپل صوبې خلکو له ډېره مننه ته مسلم جګړه سې پروګرام وخت ختم دی دا د نن پروګرام اجازه راکړئ د الله په امان